یلکا دا خود میاس مخرب واخا دا دماغ مته ګور کار پریدی قسم په خدای چې نیغ در پس درزم ته دې پیسو غمراله ګور نن ماځی کرا پوری وکا او ګجر را پس کال کړه وې پیسې را لراوړه کله وې چې په نوخار کې ما کله وې چې په موټر وې باندې ما او کله وې چې په هسپتال کې ما دا لانجې کونجې دې نه منم خروره پیسو غمراله کوو به تاسو در روانه مخه قسم په خدای چې نن دې شیر کوم خا تاړو په خبره پیګ نه پرمالو ترالم در پس خیالو چې دا به سی ګپی نه ته زما د پیسې ګپ خري ما ته په دې باندې پېکا مخیر وباس نو له خبره تر بیا کو پیسې وباس الکه الکه ځان ما په کور کې ته ملمان نه سر خو دې خاطر وکا قسم په خره جو سپورت ده بس مازیګر دروړ ما یاره چا نه وځه مازیګر مازیګر پکې نه تا خو مال نه مدري ان کار ده خپل ماته کې لازم کې ما ته خیرې کوي تا خو دې کور او سارا ورانه کا او بیا پکې لا دا خبرم کې چې کمې پیسې او دې سشي پیسې مردا ول په خبر ځان پېکا تا چرین کړه ولله غوړ یا زمارو چوت کړه زنه مو مړه دا ول په خبر ځان پوهه کړه ملمانی دې قسم په خدای شرم ما ته زما یار یار مړه غلې شه ته خدای ما یار په دې ځل کې نه نن شغله سي دیخه زل نه د اسماعیل شهید مو جوړه وا ستا ما نه په دې میدان خلاص کی نن والله کې لار شم دل تر دې کور مخه تکې نه ما او تر مازی کړه با ته ناسم چې پیسې در لې لا کړو زنه زنه ته په خاطر وګه قسم په خدای چې ملمانی دې شرم ما مظالمه په ایمان چې کور دې یاره و مې زم نه دل تر بيخي زب بالکل قدم نه لمه تا مال نه دې پوسو پوسو پوکو انا دا پکې وې چې ستا ماته د کمې غړي پیسې چې نه بس کې نه زما سره کې ام پی ان نشته پیسې سکی ټیک دا ناس مازی کړه پر ناس ته ما یې راشنا دا را دوه زی او کوڅه پیسو غم مم دلو کوم روړه د پیسو غم را کوم زړه کم نه مدي زنه د بیخ لک نه نه پیسو له مخ سره غم کا وخه درن ته پوخ ناس ته ما څه کې نه دل سبند بس کوم مخه زر بندو بس وکا ستا خوده خانه تا خانه کا پیسې به وکړي بیا بوید سې شي پیسې منګ دونه په ګرانه باندې ګوجرم را په سر ما خبرې نه کړې را لپو یو دوا دې سلو پینځه شپږ یره دا سړ را ما دا خیر خوده یله کړو کومانا خیر خوده ول سپو پره مخه کړی سر دا درګه کا بس ته پوسو درانه مکه و یار اته چا پیرا لوکا اما شران رختیا وی لی نن سبا چې سره خو کې کنه دا خو بدل کې سره بیا بات کړي سم مطلب زه پوینو شم ما پوی کا کنه ظالم زیا وای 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 بس مطلب بدل ته پوسو د مکه یو کور وای نه پیسې ور کړی و درې نیم کال مخ کې نن و پس راړه مرو په واته کس باندې وټه کوله مو د سې کوم چې بالکل د د شری د خوراکې کوم دا غو د سره وسم لا خو کړ چې وجلې نه نن سبا خو چې چاله پیسې او کو به دي غواړي وجنې دی په شکر باندې چې وجلې نه تلا ساده یې مړه